په سینګال کې کورونا وایرس نور کاروبارونه خراب کړي، خو د نانبایانو کاروبار پکې ډیره وده کړي، ځکه چې په دې هیواد کې د مسلمانانو اکثریت دی او د روزماتي لپاره ټول ډوډۍ ته اړتیا لري. خو د سینګال چارواکو د نانبایي دوکانونو ته د خلکو په ورتګ بندیز لګولې، ځکه چې لمه خامبلان دی په یو وخت دغلته د غنو خلکو ورتګ د کورونا وایرس د خورېدو سبب جوړېدل شي. په یاني حال کې حکومت په سرخار د کار کې خلکو ته په ډوډۍ رسولو کې د مرستې یو پروګرام شروع کړی دی. دې پروګرام لري خلکو ته آنلاین سہولت ورکړي چې د انټرنیټ یا ټلیفون په ذریعہ د ورځې ماتینا 2-3 یا 4 غنټې وړاندې ډوډۍ آرډر کولای شي، او بیا په دې پروګرام کې کارکونکي ځوانان ورته په وخت ډوډۍ رسوي. په دې پروګرام کې خلکو ته ډوډۍ رسونکو هغو کمپنیانو ته حکومت قرضې ورکوي چې په کې لګ تر لګا 10 کسان کار کوي. مکته د ډوډۍ آرډر کولو لپاره ډیر زیات ټلیفونونه راځي چې د پوره کولو لپاره موږ هر وخت خپل انتظامات سیوا کوو. خلک هم د دې پروګرام هر کله کوي. د کورونا وایرس مینه چې د کورونا وایرس لوشي موږ له کورونو نشو وتلې، نو کورونو ته د ډوډۍ رسولو دا یو ښه ګام دی. په دکار خار کې د سہولت فلحال د روزي میاشتې لپاره ده، خو که کامیاب شي نو چارواکي پلان لري چې تر هغه یې وغځوي چې د کورونا وایرس خطر نه وي ختم شوی.